پاکستان اول د خوست او پکتیکا په بریدونو په خیمانه شو. پر جزئیات هم دلته را سره وګوري او زموږ افغان نیوز چینل هم سبسکرایب کړئ. پاکستان په خوست او پکتیکا کې ملکی او پوځي تاسیساتو ته زیان رسول رد کړل. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویاند ممتاز زهرا بلوچ پرون پنجشنبه د وری دویمه رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې په خوست او پکتیکا کې د پاکستان په وروستیو هوایی بریدونو کې ملکی خلک او د افغانستان پوځ تاسیسات او غړي ویشتل شوي نه دي. هغې زیاته کړې چې پاکستان د افغانستان ځمکني بشپړتیا او خپلواکۍ ته درناوی لري. زهرا بلوچ دا هم څرګنده کړې اسلام آباد غواړي له کابل سره د هغو ډلو پر وړاندې ګډه مبارزه وکړي چې د دواړو هیوادونو دواړخیزې اړیکې زیانمنوي. له بل لوري د پاکستان دفاع وزیر ګواښ کړی چې که د افغانستان اوسنی واکمن د تحریک طالبان پاکستان پر ضد فعالیت ونه کړي او مخه یې ونه نیسي، دوی به د پاکستان له لارې له هند سره د افغانستان سوداګریزه لاره وتړي. د پاکستان دفاع وزیر خواجه آصف وایي که افغان طالبان اسلامي امارات له موږ سره دښمن په څیر چلند روان وساتي، بیا نو ولې موږ هغوی ته سوداګریزه دهلیز ورکړو؟ ځکه دلته ترهګري ډیره وده کړې ده. که د افغانستان طالبان امارت اسلامي د هغې ډلې چې په افغانستان کې د پاکستان پر ضد فعالیت کوي مخه ونه نیسي، موږ به د پاکستان له لارې هند ته د افغانستان سوداګریزه لاره وتړو. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوې ویډیو. که تاسو هم د دې ویډیو په اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې راسره شریک کړئ. تر بیا ښه وخت، ښې چارې. سلام.